مهمه خبره مقصد زما دا ده چې په دې حدیث کې هغه دا ده چې باید په دنیا کې مونږ په ډول سنگار باندې دوکنو شو. ډیر کرته به یو سړی چې ښه په ډول سنگار بابا دی، بنگلې بلري، ګاډي بلري، جایدادونه بلري، ښه ښایسته به چې خبره وکړي ټول خلک به مني، د الله په نسبت باندې به د دعانو نه وي. بل طرف ته به یو سړی که هغه زنانه یو که هغه نری، داسې به وي چې خلک به خبره هم نه مني، په مجلس کې به هم نه پرېږدي، دروازه به ورته څوک نه کولاوي، بلکې وایي به چې دا یو بېکاره انسان دی، د زنا تور به هم پرې لګوي، یعنې دومره د خلکو په سترګو کې به هغه کتی. لیکن د الله جل جلاله په نیز باندې دا بری، دا پاکي، دا د قدر وړ دی، دا هغه شخصیت دی چې په آسمانونو کې هغه مخلوق پیژني او په دنیا کې نه پیژني. نو غرض زما دا ده چې باید مونږ د چا ډول سینګار پسې تیر نه وځو.